بسم الله الرحمن الرحیم. دلته مونږ بیا د کوم انم ډیټا ټایپ ته دا مونږ ډیفاین کړلو د څه شي لپاره د ګریډ لپاره. اولنۍ مونږ یو ګریډ A پوسیبل دی، A لپاره مونږ څه شی ورکړلو، دغه لپاره مونږ میپینګ وکړلو د 1 سره، د B لپاره به اتوماتیکلی د 2 سره شي، د C لپاره به 3 سره شي، دغه لپاره به د 4 سره شي، دا به مونږ سره د 5. مطلب د 1 نه تر 5 پورې مونږ سره یو سپیسیفیک ګریډ ریپرزینټ کوي په دغه یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ په دغه انم کې. خدلته مونږ سره مین فنکشن له مونږ راغلو. په مین فنکشن کې جی په نامه باندې چونکی جی مونږ سره د ګریډ چې کوم مطلب اولنۍ ټکی دی دا جی دی، دغه وجه نه مونږ دلته دغه مینینګفل نامه جی ورکړله. اوس په دغه جی کې به تاسو سره څه شی وي، یا به 1 یا به 2 یا به 3 یا به 4 یا به 5 وي، او هر یو نمبر موږ سره یو سپیسیفیک ګریډ ریپرزینټ کوي. خدلته فور ایگزامپل مو چې هر نمبر انټر کړلو، ا نمبر به څه وکي، هغه به ټایپ کاسټینګ وکي ګریډ ته. مطلب دا اخ په ځای باندې بیا A شي یا به B شي یا به C شي یا به D شي یا به F شي. که میچ نشو نو موږ سره به یو داسې ټایپ شي چې هغه به موږ سره کنورژن به دغه نه کیږي، نو به موږ سره ډیفالت کوم سټیټمنټ یا به ایگزیکیوټ شي. بیا چې کوم سره میپ شولو نو که فور ایگزامپل دلته ما 1 ورکړی نو دا به موږ سره میپ چې وشي، میپینګ نه بعد دا به څه وي، A به شي. په A باندې به موږ سره کوم یو ګریډ، مطلب چې چا A ګریډ دی A ایکسلنٹ دی، چې چا B ګریډ دی A ویری ګوډ دی، چې چا C ګریډ دی A ګوډ دی، چې چا D ګریډ دی A صرف فاست دی. او په F باندې چې دا فیل دی، دغه نه علاوه که بل چا چې ورکړلو نو موږ سره څه دی، مطلب 6 ما ورکړو 7 ما ورکړلو نو به موږ سره انویلډ وي. دا به زه کمپایل کم، کمپایلیشن نه بعد به زه څه وکم، دا پروګرام به رن کم. رن مکړلو انټر کای چې یو ګریډ فور ایگزامپل مو څه وکړو 2 مې انټر کړلو. اوس دا 2 مونږ سره نمبر دی، مخکې د اپریشن د سویچ نه دا مونږ څه وکړو ټایپ کاسټینګ ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ وکړو، دا 2 مونږ کنورټ کو بي ته دغه میپینګ وکړو. هغه نه بعد بیا مونږ لاندې څه وکړو په مختلف کیسز کې، چونکې مونږ 1 2 3 نه استعمال کړي، A B C مې استعمال کړي، نو یو په بیس باندې A B C باندې به میچ شي، سیکنډ سره به میچ شي، B سره به میچ شي، چې B سره میچ شي نو یو چې کوم سټیټمنټ یا غ سټیټمنټ به موږ لراو شي. رن مکړلو چې رن مکړو دلته تاسو وکړو چې موږ سره کوم د B نمبر سټیټمنټ دی، نو B نمبر سټیټمنټ موږ سره نورمالي چې راغلی دی په دغه کې تاسو کتای شو A موږ سره ایکسلنٹ دی او چې کوم B دی B موږ سره چې ویری ګوډ دی، نو دا موږ سره د B نمبر سټیټمنټ ایگزیکیوټ شولو. دغه نه بعد چې شو سیستم چې کوم مطلب دا بریک کوم کمانډ دی په دغه باندې کنټرول د سویچ د انټرنل بلاک نه بهر وځي. که دغه نه بعد تاسو سره څه کوډ وي خو هغه کوډ به ایگزیکیوټ شي، کنه وي تاسو سره به ټرمینیټ شي. ګوره دلته زه یو کوډ ته لیکم، اکثر لکه ځنې کسان په دغه کې کنفیوز وي چې دغه چې کله دا بریک سټیټمنټ ایگزیکیوټ شي دغه نه بعد څه کیږي. په دغه کې مو څه ولیکلو، مو جنرال سټیټمنټ ولیکلو، مو څه ولیکلو چې آوټساید سویچ بلاک. اوس په دغه کې چې هر سټیټمنټ رن شي نو یو به څه کیږي، یو نه بعد به وځي کنټرول کنه، نو دا به هر حتی چې انویلډ کیس کې بم د مو سره دا سټیټمنټ بیا رن کیږي، ځکه چې انویلډ اتوماتیکلی په خپل باندې ختم شي، خو لاست سټیټمنټ دی. دا به زری کمپایل کم چې موږ ته پته ولګیږي چې دا کوډ پکې انکلود شو. اوس دغه نه بعد مودیل ته څه وکړلو، فور ایگزامپل مو دلته 5 پورې دی، مو 7 انټر کړلو، چې انټر مکړلو پهله څه وکړو دا انویلډ چې کوم میسج دی دا یې پرینټ کړو، دغه پسې آوټساید د سویچ بلاک دارن شولو. نو دغه نه بعد چې هر څومره کوډ وي نو هغه کوډ به تاسو سره رن کیږي. زه به دلته په هر سټیټمنټ کې دننه بیک سلیش ان ولیکم چې موږ سره مطلب دا په ملټیپل لاین کې را درومي. دلته مو څه وکړلو بیک سلیش ان او تاسو ای ان ډي ال هم لیکلی شو، دلته موږ سره دواړه هم سپورټ کیږي. که تاسو ای ان ډي ال ولیکم تاسو سره به دا نیو لاین لدرومي، او که بیک سلیش ان ولیکو په بیک سلیش ان باندې بم د نیو لاین لسی. زه به راشم دلته به په لاست سټیټمنټ دلته بم زه څه وکم، چونکې دا که تاسو خیال وکړو اوس موږ سره څه وو په یو لاین کې دواړه راغلي وو چې موږ سره په ملټیپل لاین کې راشي. دا مو ریکمپایل کړلو، دغه نه بعد ما رن کړلو. فور ایگزامپل مو 5 ورکړلو، په 5 باندې څه فیل دی کنه، رن مکړلو نو موږ سره چې کوم لاست سټیټمنټ دی دغه نه مخ ډیفالت سټیټمنټ نه مخکې سټیټمنټ رن کړلو، یغه نه بعد په بریک باندې کنټرول ووتو، یغه نه بعد خو ډیفالت سټیټمنټ هم ډیفالت سټیټمنټ بای پاس کړلو. دغه نه بعد چې کوم آوټساید د بلاک چې هر څومره لاین اف کوډ وي هغه تاسو سره په سیریز کې په سیکوینس کې لاین بای لاین ایگزیکیوټ کیږي. نو دا موږ سره یو بل اگزامپل د سویچ سټیټمنټ ولا. دغه نه علاوه دا موږ وکړو، دا به زه بند کړم.
خدای یو نیکست اگزامپل دی دلته مونږ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ د انم ډیټا ټایپ چې جوړ کړو ایکسس لیول تاسو ته به ما وی چې کله مونږ په 1 باندې انکریمنټیشن کو نو مونږ به د نمبر پهله به انیشلایز کو نور خپل اتومات کیږي دلته د لیول د پوره چې کومي ویلیوز دي نو دا په 1 نه انکریمنٹ کیږي بلکې دا په چشي باندې په 10 مو انکریمنٹ کړي نو دلته نورمالي کلام چې ته یو سیستم ته یا موبایل ته یا مطلب د یو ډیوایس ته انټری کې نو از ا ګیسټ کړای شي از ا یوزر کړای شي چې کوم ته موږ اینډ یوزر یایو از ا موډریټر کړای شي یا از اډمن کړای شي دا مختلف قسم سیستم کې دی شي هغه سیستم تاسو سره یو ویب سایټ هم کې دی شي چې ویب سایټ کې ته از ا ګیسټ راشي ته صرف ویو کالای شي از ا یوزر راشي از ا یوزر دا چې مثال په تور باندې د ډایرکټریټ چې کوم پورټل دی په دغه کې زه یوزر یم تاسو چې شي او تاسو پکې ګیسټ یو هغه شایونه چې ماته پکې اکسیسیبل دي تاسو ته نه دي اکسیسیبل خو زه داسې نشم کړی چې تو 50 نمبر دي دغه 60 جوړې کم سره ما کنټرول کې دا نشته زه صرف یو کېدل کړای شم یا مثال په تور باندې په میرټ لیست کې ته نه راسي او زه چې وکم زه پکې په خپل چینجز وکم تاسو په میرټ لیست کې راولم ځکه چې موږ سره دغه اکسس نشته دی مونږ یوزر یو بیا دغه موډریټر وی اکثر پکې مسله راشي یو کس وی چې ما هو پکې شناختی کوډ نمبر غلط لیکلی نو ما پکې غلط لیکلی اکثر تاسو نه غلطی شي خو بد قسمتینه تاسو اوسه په ریچ هم نه دی ویلي ما ته اوسم په یادو باندې داسې کسان یاد دي لکه محمد وقاص خان دا نامه یې ده پوره دغه وقاص خان لیکلی دغه مونږ ته نه دی ویلي که په فارم باندې ولا ما ډیټا لګلې وای دغه ډیټا غلطي ده ما ډی ام سی کې چې وکړه ډی ام سی نه ما انټری کړې ډی ام سی کې نه محمد وقاص و داسې شاه سعود په نامه باندې تاسو سره سوکتای اکثر نامې تړلې لیکلي یا خپل اپلای غلطه کړې یا په بل چا کړې اوس دا نوم که مثال ته پته وای فارم د پرینټ کړی وای چې د ما په نامو کې خو سپیس دی دلته نشته او تا ویلی وای نو تا به ریکویسټ رالګلی وای ریکویسټ په ما مخکې موډریټر د موډریټر سره لیمیټډ پاور وي د مختلف شیانو والا لکه زه به مثال ورکم تاسو ته که زه دلته پورټل کولاو کوم په پورټل کې موږ سره اوسم د موږ چې دا لکه چونکې ریکارډینګ کېږي دغې وجه نه نشم ښکالی که د موږ چې کوم د ډایرکټریټ په پورټل باندې کوم سیټونه دي دا څه شي دا 40 دي د کمپیوټر ساینس والا دا نه موډریټر چینج کولی شي نه زه یوزر یم تاسو خو یاسې هم نشو چینج کولی دا مونږ شی وکړو مونږ اپلیکیشن ډایرکټر ته ولیکلو ډایرکټر بیا چې کوم د دغه سیستم کوم ډیپټي ډایرکټر دی اخته لیټر وکړي خو سټیل مونږ له اپروول راکړو خو سټیل یا په دغه ځای کې دا چینج نه کړی نو دا چینج څوک دی اډمین کې د هر ویب سایټ یا د هر سیستم یو اډمین وي نو داسې مونږ شی کو د سویچ سټیټمنټ په ترو باندې مطلب دا چې کلام ته یو سیستم ته اکسس وکړي ته څومره پریویلیجز ملاویږي نو دا چې شي په بیس باندې دا ته یوزر چې کوم اکاونټ دی د یوزر اکاونټ په بیس باندې نو دلته موږ یوزر اکاونټ ډیفاین کړل مختلف قسم لیول سره چې ګیسټ له موږ چې ور کړلو دا ویلیو 10 ور کړل چې کومي موږ سره عام یوزر وی لګم د یو سیستم کې ورته څه لیمیټډ اکسس ملاوي نو وخت څه یا ته موږ یوزر ولیکل موډریټر سره سب ایکسترا پاور زم وی مطلب دا یو ریکارډ دی مونږ پکې غلط انټر شولو او یا یو سټوډنټ ته مو سره انرول دی فار ایگزامپل پېښور یونیورسيټي پورټل دی باخ کې مو یو سټوډنټ انرولمنت وکړو تاسو سره شاهین پر اما کاسو مو انټری کړی و په پورټل باندې ځکه چې مو په ټایم کمو خو بیا وروسته وی چې زه اډمیشن نه کوم نو ما څه وکړلو ما ومغه سکرین شاټ واغستو یو خپل اتوماتیک نمبر ورته ملاوېدو ام یونیورسيټي چې کوم موډریټر وخت سند کړلو چې دا ریکارډ موږ نه غلطه کې انټر شوی دا ډیلیټ کا بس هاي ډیلیټ کړلو نه بعد پکې بیا نیکسټ انټری وشوله نو دا موږ سره مختلف قسم شی وي د یوزر د یو سیستم د استعمالېدو لیول وي نو دلته موږ دا په یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ په انم ډیفاین کړلو او هر یو چې کوم د یوزر نیم دی دغه موږ یو نمبر ورکړو په یو نیومریک نمبر باندې موږ دا ریپرزینټ کو بیا موږ په مین فنکشن کې د نن د انټیجر ټایپ یو ویریبل لیول واخستو موږ دلته میسج ورکړلو چې ډاینامیکلی دا لیول کې موږ مطلب یا به 10 وي یا به 20 یا به 30 یا 40 چې دغه کې تخپل لیول ورکړه چې تو مطلب کوم لیول دی مطلب چې ته ګیسټ وي نو ته په ګیسټ یوزر باندې لاګ ان شي کته یو عام یوزر وي ته په عام یوزر کې پته موډریټر وي په موډریټر او کې اډمن وي خو دلته په نمبر باندې موږ انټری کو بیا دا نمبر چون کې موږ لاندې په دغه چې کوم د دغه لپاره لیبلز دي په لیبل باندې دا کمپیریزن کو نو دا خو موږ دلته نمبر انټر کوو نو موږ به دا نمبر لیبل ته کنورټ کو په چې شي باندې په ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ باندې بیا دلته چې کوم سره میچ شي نو اوبه تاسو سره چی وکي او ما سپیسیفیک بلاک به تاسو سره رن شي زبراشم دا پروګرام به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به زه دا رن کم ما سره پکې څه ایرر نشته نو دا ایگزیکیوټیبل کوډ راولو دا مرن کړلو دلته سیچ انټر کا اته کوم د استعمالېدو مطلب اکسس لیول دی فار ایگزامپل په فرست کې مو څه وکړلو
هغه چې کوم مطلب ګیسټ یوزر وي چې صرف ویوینګ کړای شي هیڅ شی هم نشي کړای مطلب زه دمره کړای شم په ما او په تو کې څه فرق دی چې زه میرټ لیست جنریټ کولی شم تو اپلای ډیټا نه ته میرټ لیست نشي جنریټ کولی نو او البته په میرټ لیست کې چینج زه نشم کړای به څوک یا به موډریټر کی بیا مطلب دا میرټ لیست که زه وغواړم چې زه دغه نه یو انټري ختمه کړم نو دا نه زه کړی شم نه موډریټر کړی شي دا بیا اډمین کی دلته مو لیول شی وکړو 10 مو وکړو چې انټر مو کړلو نو دلته چې وشولو هغه بلاک ایگزیکیوټ شولو چې په کوم کې د ګیسټ یوزر دی نو ګیسټ اکسس لیمیټډ فیچر مونږ سره راول دا مت شی وکړلو دا به زری رن کم راول مې دوه زره مت شی وکړلو ری رن مکړلو فور ایگزامپل دا کوډ مو 40 ویر کړلو چې انټر مکړلو نو دا مونږ سره د سیستم فول کنټرول چا سره وی د اډمن سره دلته هغه اکسس میسج ویر کړلو چې ته شې شولې لاګین شي ګوره مختلف قسم چونکی تاسو اوس بیګینر یو ډیره پته ځنه لګیږي دغه نه بعد تاسو په 4 سیمستر کې او سبجیکټ ورودرو می ډیټابیس منیجمنت سیستم نو په ډیټابیس منیجمنت سیستم کې موږ سره ګوره دوه قسمه سافټویر وي یو موږ سره کلاینټ وي یو موږ سره سرور وي دا اوس چې کې موږ لګیو دا کلاینټ سیستم دی مطلب دا د اپلیکیشن هم کلاینټ دی یو موږ سره سرور وي یا مطلب دا موږ سره چې کوم لینګویج دی لینګویج دوه قسمه دي یو ته موږ کلاینټ سایډ سکرپټینګ لینګویج یو ته موږ سرور سایډ سکرپټینګ لینګویج یو مقصد یې څه هر هغه لینګویج چې په یو انټ سیستم اتوماتیکلی بغیر د سرور نه درن کیږي اخته موږ یو کلاینټ سایډ سکرپټینګ لینګویج بعضی لینګویج داسې وي چې د سرور نه بغیر رن کیږي نه اوس فور ایگزامپل دا سیستم چې دی دا خو سرور نه دی کنه دا خو کلاینټ دی زه غواړم چې په دغه باندې د سرور سایډ سکرپټینګ لینګویج مثال به زه تاسو له دوه لینګویج یې کوم مخکې به تاسو ته مطلب کلیئر د سرور سایډ سکرپټینګ لینګویج یو دوه ایگزامپل تاسو له کوم یو موږ ویب سایټ ډیولپمنٹ کې استعمالي کې موږ ته PHP یو PHP دا یو سرور سایډ سکرپټینګ لینګویج دی باید موږ سره شي باید موږ سره MySQL یا د مای به ختم کړم ځکه چې موږ سره یو ټول دی موږ سره یو لینګویج دی SQL تاسو کې دي چې نو ما ورته دلته موږ یو سټرکچر کويري لینګویج اوس دا سټرکچر کويري لینګویج دا استعمالي کې د څه لپاره دا استعمالي کې د SQL د ډیټابیس لپاره اوس په ډیټابیس کې تقریبا داسې وګڼل چې 18 وخت تر 21 پورې کمانډز دي چې په دغه باندې مکمل موږ سره ریلیشنل ډیټابیس دا بیس کیږي اوس دا 18 کمانډ چې دا په سیستم ډایرکټ نه رن کیږي دا به په سرور باندې رن کې نو دا سرور د کوم سرور موږ استعمالو هغه ته موږ SQL سرور نو دا سیستم خو مو سره سرور نه دی زه به دلته سافټویر انسټال کوم چې اب بیهیو کوي لایک سرور یا مثال په تور باندې ګوره ویب سایټ خو په آنلاین وی کنه یو کس ته فور ایگزامپل هیدر چې کی دا ویب ډیولپر دی دا ویب سایټ جوړوي نو خلک د اپلوډ کېدو نه پاس خو به کې بیا ټیسټینګ نه کی کنه دا اپلوډ کېدو نه مخکې مختلف قسم ایشو پکې آئیډنټیفای کی نو دا مختلف قسم ایشو اوس ویب سایټ چې دا فیچر دی دا په سرور رن کیږي او ته چې په سیستم باندې رن کې نو دغه لپاره موږ سره بیا یو سرور رن کی انسټالیږي چې ته موږ سي یا ورته زیم سرور یا ورته څوک ورته ویم سرور واقعي په سرور استعماليږي یو ته موږ زیم سرور او دویم ته موږ ویم سرور ورته سره چې دا سافټویر دی او دا چې کی په دغه سافټویر یې ټول کمپیوټر نه چې جوړ شي دا ویب سرور جوړ شي په کمپیوټر کې مطلب دا ته ویب سایټ د لانچ کېدو نه مخکې لکه څنګه ته یو ریل ویب سایټ خوري مختلف قسم ویب سایټ تاسو کتلی مثال به لایل کوم فور ایگزامپل هیدر چې کی د فیسبوک کلون جوړي فیسبوک کلون مطلب دا چې ټول فیچر به فیسبوک باندې وي خو فیسبوک باندې وي تاسو به د واتس اپ کلون کتلی اکثر موبایل کې خلک انسټال کی نو دا چې وي اوس د واتس اپ د فیسبوک ته لپاره سرور ریکوایرډ دی او سرور تاسو سره نشته دی مطلب هغه په نیټ باندې ول آی پی اخلي چې لایو کوي نو کته وغواړي چې ته په خپل سیستم کې دا سرور جوړ کی نو ته به شي او کې ته د ویب سرویس د لپاره یو سرور انسټال کی چې موږ سره ویم او زم په نامه باندې نو په دغه کې ټول بیا د ویب سایټ په لوکل سیستم کې د سرور فیچرز ورکوي نو دغه لپاره موږ سره نو دلته نورمالي موږ سره دوه قسمه لینګویجز ویچ یو موږ سره سرور سایډ سکرپټینګ لینګویج یو موږ سره چوي یو موږ سره کلاینټ نو دا چې کوم موږ لیکو دغه موږ چیرته سرور چې نه انسټال کړی نورمالي ګوره کلم چې موږ سره تاسو ممکن دی یو نمبر نامه موجودی خو پیژنو بیا نه آی پی ایډرس پیژنو دا شی وي دا فیزیکل دی که دا لوجیکل دی دا فیزیکل دی که دا لوجیکلی فیزیکل شي ته
فزیکل موږ د آی پی فزیکلی که لوجیکلی زه دا شی پاتې کېږي بدنه به تیر شو فعل حال ځکه چې دا فعل حال دغه سره ریلیټډ نه دی نو خو دا لوجیکل وي اصل کې نمبر چې څومره وي دا لوجیکل وي یا په دغه باندې موږ میپینګ کوو تاسو به نیټ او پیټ یو دوه شیونه دي ممکن دی چې اورېدلي مي فنډامنټل کې به اوس وایو نیټ او پیټ دوه اصل کې دا کنورژن څرنګه کی تاسو کلم د فیسبوک آی پی نه لیکلی تاسو لیکو www.facebook.com دغه پس شوت آی پی ایډرس دی نو دا د نیټورک نیټ چې شي ته نیټورک ایډرس ترانسلیټر نو دا ایډرس او دا نیم په منځ کې چې شوی میپینګ شوی دا نامینا آی پی را وکړل یا آی پی په بیس باندې نیم ته رسیدل دغه موږ دغه لپاره موږ سره پروتوکول استعماليږي دا به تاسو ان شاء الله چې مخکې به وایو نو دا موږ سره یو بل اگزامپل وو چې ولا د سویچ سټیټمنټ ولا دا به باندې کوم بیا به نیکسټ ان شاء الله بلکې شروع